سلامونه ستړي مشه په دې لچې خوشاله او سوکاله وسېز محمد خان زهيني مو تاسې د عملی ژورنالیزم دی ویډیو غانو لیدو لپاره هرکلی کوم په دې لچې تیری ویډیو غانمو درسنې په بلا بیلو پالیسي وکي مو خو سنتيره ویډیو چې د پریتوب د ساتنې مهارتونو باندې ترتیب شوو تاسې ترې او څه خستی نننې ویډیو کې با په دغه روزنیزي ویډیو کې چې لسمه ویډیو ده د ژمنې سره سم به موږ د راپور لپاره د جالبو سوژو په موندلو باندې خبرې وکړو. دا ډیره مهمه ده چې موږ وکولای شو د خپل راپور لپاره جالبې سوژې ومو. نو راځو په درس باندې پیل کوو. کله چې موږ سوژه یادو، سوژه یا سکالو یادو، دا د راپور غذا ده. دغه غذاو کې بیا ځینې لکه ماهیان دا خوندور وي، خو ځینې نور بیا لکه کاو په څیر بې خوند او بې رنګ وي. نو بهترین خبریال هغه ده چې د ژوند په دغه سمندر کې د ماهیانو په څیر خوندور او په زړه پورې او همدارنګه زړه وړونکي سوژې د خپل مسلک په چنګه ونیسي. زموږ هیواد په څیر ځای کې خبریال هیڅ کله د سوژو د کمښت سره نشي مخ کېدی، ځکه هره ورځ په هره برخه کې موږ بلا ډېرې سوژې لرو، خو یوازې هغه مهارتونو باندې پوهېدل اړین دي چې پر مټ یې موږ په زړه پورې سوژې په ټولنه کې ومومو. د رسنیو په دې ګرم بازار کې بریالۍ رسنۍ هغه ده چې په نویو په زړه پورې سوژو باندې کار وکړي. خو دې ته باید پام وشي چې ممکن دی وی جالبې سوژې د ترلاسه کولو په بدل کې د کوم چا شخصیت او خصوصي حریم ته زیان ونه رسي. بلا د سوژو موندلو په برخه کې داسې سوژې هم شته چې ټولنې ته پکې د سکون او آرامۍ پر ځای نارامي او یو ډول ذهني کشمکش رامنځته کیږي چې دینه باید ډډه وشي. د سوژو په موندلو کې باید د یو قوم، ډلې، کورنۍ او شخص د حیا، عزت یا د درناوي حدود مات نشي. نو له سوژو موندلو وړاندې باید دې برخو ته په کلکه پام وشي. هر کله چې یو ژورنالیست د خبریالۍ عملي ډګر ته داخلیږي، نو لومړی باید له هغو خلکو سره اړیکې جوړې کړي او بیا یې همدا اړیکې وپالي چې له بېلابېلو سوژو او موضوعاتو خبر وي، څو د هغې په مټ دا هم په اسانۍ سره له بېلابېلو مهمو موضوعاتو خبر شي. د خبري غونډې او کنفرانسونو له لارې هم کېدلی شي چې د مهمو سوژو د پلټنو لپاره معلومات ترلاسه شي. د خپل چاپېریال څار او هغه سوژې ترې اخیستل چې د ټولنې لویه برخه ورسره مخ وي، هغه که مثبت وي یا منفي، دا هم موږ سره د جالبو سوژو په موندنه کې مرسته کولی شي. بل کولی شو چې د خپلو یا نور لخوا د جوړو شویو راپورونو په تعقیب سره هم ښې په زړه پورې سوژې ترلاسه کړو. موږ په وړاندې درسونه کې د راپور د تعقیب په اړه خبرې وکړې. نو هر کله چې یو تیر راپور د تعقیب ارزښت ولري، دغه تعقیب یوه ښه سوژه د راپور لپاره ورکولی شي. په ټوله کې ځیرکتیا او هرې پیښې ته په نیوکیزه سترګه کتل د ښو په زړه پورې سوژو موندلو کې موږ سره ډېره مرسته کوي. کله چې د یوې موضوع په تړاو یو مسؤول کس یا چارواکی کلیپ درکوي، یوازې دا نه چې د چارواکي خولې ته وګوره چې څه ګلان دوړی، شاوخوا هم سترګو څار وکړه او وګوره چې آیا له تا خو د دغو خبرو پر مټ کومه موضوع مهمه موضوع نه پټیږي. مثلا کېدای شي چې د مخدره موادو د سوځولو پر مهال تاسې ته مسؤول چارواکی د دغو توکو د نیولو او اوسې د سوځولو په اړه کلیپ درکوي، خو اخوایي د همدې چارواکي او ساتونکي له دغو توکو ځینې له سوځولو څخه د بچ کولو او یا د خرڅولو لپاره څنډې ته کوي. دې وخت کې بیا
ایوی رسنی تا لدی راپور څخه چې دومره نشئی تو کې وسوځول شول دا ډیره پوزړه پوری ده چې د مخدره توکو په وسوځولو کې ځینې د بیا خرص لپاره څنډې تشول. البته په دې برخه کې موخه یوازې د سوژې لپاره ځیرکتیا ده، دا چې دا موضوع باید له کومو لارو او د چا د نظر په اخیستلو بشپړ شي بیخي جلا بحث دی. دغه ډول که چیرې د خپلې پیژندنې شخصي کارتونو چاپ او ټولنې په بیلابیلو برخو ویشل، دا چې دی دغه سوژو په موندلو کې موږ سره مرسته کوي، دا موږ ته ډېره اساني رامنځته کوي مختلفو سوژونو په ټولنه کې چې خلک ترې رنځ وي، خلک ترې رنځ وړي. یو مسله دی کې کېدلی شي، خو یوه خبره چې ډېره مهمه ده، باید د معلوماتو او اطلاعاتو په درکولو کې د خپلې سرچینې ستاینه وشي. ممکن ځینې معلومات هغوی په ډېرې مینې تاسې سره شریکي، خو دا چې تاسې لپاره پکې خبري ارزښت جوت نشي او یا کمزوری، تاسې ورته په کمه سترګه وګورئ. دا د دې لامل کیږي چې راتلونکي کې د ښو معلوماتو ورکړه کې هم دغه سرچینه زړه ماتې شي او ونه غواړئ چې ښه معلومات او اطلاعات چې دغه په لاس کې دي تاسې سره شریک کړي، هغه چې ستاسې لپاره ډېر مهم وي، ممکن د هغې له شریکولو هم ډډه وکړي. بله ښه لاره چې پرې کولی شئ د جالبې او ښې سوژې موندل وکړئ، د راډیو اورېدل، د تلویزیون یا ورځپاڼو لیدل او د ټولنیزو رسنیو څار، دا په دې برخه کې اغېزمن رول لوبولی شي. دغه ډول مطالعه کول په ځانګړي ډول ټولنیزو مسایلو کې له خلکو سره ټولنیزې اړیکې لا پالل، د خلکو سره همدارنګه ناستې ولاړې او له هغوی څخه د ستونزو پوښتلو پر مټ د راپور جوړولو لپاره ډېر کله ښې سوژې موندل کېدای شي. نو د سوژو په موندلو کې ستاسې دا کورنۍ دنده ده چې شل سوژې تاسې باید له بېلابېلو لارو چې دا اوس موږ تاسو ته کومې وښودلې دا عمومی پایلې موږ سره شریکې کړئ. هغه سوژې چې ستاسې دپاره مهمې، هغه سوژې چې ستاسې نه مخکې وړاندې د ټولنې دپاره مهمې، په دې کار وکړئ. نو په دې هیله چې د جالبو په زړه پورې سوژو په اړه مو د موندلو په اړه مو دغه ویډیو څخه یو څه اخیستې وي، راتلونکي ویډیو چې یولسمه ویډیو ده، موږ به اطلاعاتو او معلوماتو ترمنځ توپیر باندې خبرې کوو. دا چې اطلاعات څه شی دی، معلومات څه شی دی، توپیر څه لري مسلکي اړخ نه، په دې به انشاءالله خبرې کوو. په دې چې موږ وساری او زموږ د سارلو پر مټ تاسې خپل مسلکي کاري برخه غني کړئ. تر بیا چې زه محمد خان زهین د خپل ټول ټیم سره ستاسې په خدمت کې حاضر یم، په پاک الله مو سپارم. هر چیرته چې یاست خوښ اوسئ او د خپل مسلک په چارو لاسبری اوسئ. الله مو مل شي.